تازیو د کندهار د امنیت د کندهار د زراعت د کندهار د تعلیم او تربیه په باره کې ټول سره همغږی کړل د دې د پاره د وکیلان صاحبان راغلی و چې موږ سره کښېناستل او د ولایتي شورا سره خبرې وکړل او د ولایتي شورا سره په ګډه یو پلان جوړ کړي چې په آینده کې به هم د ولایتي شورا په پیشنهاد او د پارلمان د وکیلانو په همکاري به در لوړ مقامات پر زموږ خبرې رسیږي او موږ دوی به سره همغږی همدار از د ولایتي شورا د یک شنبه په غونډه کې د خلکو پر یو شمېر عایزو باندې هم خبرې وسوي او لازمي پرېکړې وسوي. په کندهار کې د حضرت عمر خطاب رضی الله تعالی عنه د جامع جمعه د دوهم پور کار پای ته رسیدلی او دا مهال د دریم پور کار پیل شوی دی. د کندهار سرپرست ښاروال قاضي محمد عمر چې نن یې د نوموړي جامع جمعه څخه د نږدې لیدنه کول وویل چې د یاد جامع جمعه کار به په بیړه روان دی او په جوړېدلو سره به د پخوانی ښاروال شهید غلام حیدر حمیدی ارمان پوره کوي. نوموړي جامع جمعه چې د کندهار ښار په مرکزي برخه کې او د شهیدانو څلور لارې جنوب لوري ته جوړیږي د جوړېدې مالی لګښت په کندهار کې ملي سوداګر او متحده عربي امارات ورکوي. محمد مقصود زمیر یې په اړه ریپورت لري. د کندهار ښاروال قاضي محمد عمر د عمر بن خطاب جامع د کار څخه د لیدنې په ترڅ کې خبریالان ته وویل چې د یاد جامع کار د مخکني ښاروال شهید غلام حیدر حمیدی په ډېرو هڅو سره پیل شوی او د کندهار ولایت مقام او ښاروالۍ په خاصه پاملرنه د شهید حمیدی د دې ستر ارمان د پوره کولو او د دې لوی جامع جماعت د جوړولو لپاره وخت پر وخت د کار څخه څارنه کیږي او کار یې د جوړ شوي پلان سره برابر پر مخ روان دی. یو تاریخي دیني مرکز به وي او دا تقریبا د لس زره لمونځ کوونکو دپاره ځای لري او دلته د دیني علومو ستر مراکز هم وجود لري لکه د دبل حفاظ دپاره ځای شته، د احادیثو د تدریس دپاره ځای شته، د دې تر څنګ د ښځو دپاره د جومات په برخه کې بندوبست نیول شوی دی، ځای لري. نو د دغه ستر دیني مرکز په جوړېدو کې موږ زه هم خپله وعده د خپلو شاعرانو سره تازه ساتم او اطمینان ورکوم چې د حمیدي صاحب د ارزو سره سم او زموږ د شاعرانو د غوښتنو سره سم موږ دغه کار فعاله ساتلی دی. یا د پروژه د سترو بیا رغنیزو پروژو څخه شمېرل کېږي چې ټول لګښت څه باندې اتلس میلیونه ډالره کېږي چې تر دې دمه پورې لا نیمایي کار پای ته نه دی رسېدلی. کندهار ښاروال قاضي محمد عمر همداراز د ملي سوداګرو څخه غوښتنه وکړل چې د دې پروژې په تمویل کې دې ورسره مرسته وکړي. په کندهار کې ټرافیک مسؤلین وایي چې د ښاري نظم روانه لړۍ خورا په بریا